الله دیندار سړی له د دې ځای نه رزق ورکوي چې د ده به ګمان به نه وي د ده به یقین هم نه وي چې د دې ځای نه به ماته رزق میلاو شي الله به ورکوي دا مرغۍ چې وي دا سحر خالی ججوري اوزي او ماخام ډکې ججوري واپس شي هر ورځ الله رزق ورکوي ډکې ججوري راځي څوک هم د رزق د لاسه مړ نه شو رزق با الله ورکی خو چې کله بنده الله یادی نو یجعل له مخرجا الله به ول د تنګی کې لارې کولو کې الله به ورته د هغه ځای نه رزق ورکی چې د ده نه به د هغه ځای نه به د ده ګمان هم دی فاصابهم سیئات ما عملوا پس او برسیگی دیتا پس او رسیدل دیتا سیئات و ما عملو ناکار سزاگانی دا اغی عملونو چی دی کریو وحاق بهم ما کانو بهی یستهزئون گیر کرل دوی لرا اغی عذاب چی او دوی پا اغی پوری بے ٹوکی کولی دا کم عذاب پوری چی با دی ٹوکی کولی اغا پی او رزرا گی پیغمبر تبیوی کته رشتینه پیغمبر نورا ولا عذاب را ولا عذاب دمکای به ور کولین یو رزراغه اغه عذاب چې کم شی دی ټوکی غنو کم شی پورې چې دی استهزاء او ټوک کولا اغه عذاب پی رب العالمین یو زل را وستو او اغه عذاب چې دی اغه پی راغه نیستو نابوتی کړل الله ډیر لوی د قدرت ذات دی چوی کن فیکون الله تبارک و تعالی ورته یو مثالم پیش ک چستا سن مخکم امتونو باندې دا سراغلی وو دا س عذابونه غیب کی دنیا کیم اغي باندې عذابونه راغلی فرمای هل ينظرون دی انتظار نکئی یعنی د څه خبري انتظار باقی دی سورة النحل سوار لسم سپارا او 33 نمبر آیات مبارک حل ينظرو ندی انتظار نکی الا ان تأتیهم الملائکة مگر چراش دیتا اغا فرشتی دا عذاب یا فرشتی دا روح قبض کولو دی د څه خبرې انتظار کوي بس دقه یوه خبره پاتې ده چې الا ان تأتیهم الملائکة چې راشي دی ته هغه فرشتې د عذاب یا فرشتې د روح د قبض کولو او یأتی امر ربک یا راشي حکم د رفستا کذالک فعل الذین من قبلهم دغه شان کار کړو اغه کسانو چې اغه تیر شوی او مخ کې د دوینه و ما ظلمهم الله ظلم نو کړې په دی باندې الله ولکن کانو لیکن و دوی انفسهم په خپل نفسونو باندې یظلمون چې ظلم به کولو فاصابهم پس ورسیدلو دیتا سیئات ما عملو ناکار سزاگانی دا اغی عملونو چی دی کڑیو دا اغی ورته دنیا کی بدلی او رسیدلی وحاق بهم او گیر کرل دویلر ما اغی عذاب کانو بهی چی ودوی پاغی پوری بای یستهزئون توقی کولی اغی عذاب یورز اغی گیر کرل